دا بل چا سره نه کینی موږ دا میډیا والا دا غریب رګمی دا تلا میډیا والا ډیر په ځایږي دا ته دوک رسیدلی دی او دا خو دیوانه کسان دي په کار دي چې زمونږ حکومت دغو خلکو سره مرسته وکړي او دا میډیا والا پوس کړي چې دا زمونږ د وطن یو ښکلي ګلونه دي که لیوني نو موږ ته پوره لسو زرو کسانو نه هم اوچت دي ځکه چې دا زمونږ د وطن لیوني نه دي دا زمونږ د وطن ملنګان دي دا زمونږ د وطن ډېر ښکلي خلک دي موږ یې ځکه دا سر چوپي کوو دا ډېره مازې ورکړې او ډېر اچوته مازې ورکړې یو په پیک د بل چا سره داسې ګپ نه لګوي لکه د ما سره لګوي ځکه چې په پیک او شپیک دا دواړه زما ملګري دي او دغو باندې زه ځایرېږم او دغو دا به زه یوه ورځ موږ د غلي د اجیان ورته یي د جمرود والا نذیر جیله بې ورولم او نذیر جي سره بې کېنوم چې دا وګوره زموږ د وطن دا ملنګان دغو غونډ کور خانادان تبار شوی دی او په دغو خلکو فکر وکړه انشاءالله هغه به په دغو باندې فکر کړي انشاءالله دا پپیک بابا دی زموږ پپیک بابا پپیک بابا ورته یې مونږ ښه دکه مونږ پپیک بابا یې. Bye.